د خالق او مالک خدای تعالی جل جلاله په سپېڅلې نامه د ویاړ څیړنیز او فرهنګي بنسټ قدرمنو لیدونکو او اورېدونکو سلامونه، نیکې هیلې او پیرزوینې مې ومنئ. د غزل ماښام په دویمه خپرونه کې مو زه ضیاءالرحمن مخلص قربی. موږ سره په دغه خپرونه کې قدرمن میلمانه دي هر یو رفیع الله ریحان، فیض الله حسنزی، قدرت الله همدرد صاحب. دوی ته ښه راغلاست او ستړي نه شي وایم. خدای مو بخیر راوله. شروع په دا بیت کوم. حمزه بابا وایي چې حمزه قدر په خپل کور کې د چا نه وي، حمزه قدر په خپل کور کې د چا نه وي، د عربو خلک کوم دي چې حاجیان دي. د خپرونې په لومړۍ برخه کې وار ورکوو قدرمن میلمه رفیع الله ریحان صاحب ته چې خپله راوړی غزل له ګډونوالو سره شریک کړي. رفیع الله ریحان صاحب. کور د ودان. لومړی خو تاسو ته سلام، نیک هیلې، پیرزوینې. او د هغې وروسته غزل درته وایمه چې خوشحالۍ دې یو په سل شه، خدای دې مل شه. خوشحالۍ دې یو په سل شه، خدای دې مل شه یاره، زلفې دې ول شه، خدای دې مل شه. او ستا د هېڅ ارمان په زړه کې خاورې نه شي، ستا د هېڅ ارمان په زړه کې خاورې نه شي، زما خوړین د زړګي تل شه، خدای دې مل شه. د لیوني احساس له مخې درته وایمه چې لالیه ځار مې تر کابل شه، خدای دې مل شه. او په ما نه یې خو مینه مې په شعر یې، په ما نه یې خو مینه مې په شعر یې، ځه قربان مې تر غزل شه، خدای دې مل شه. او ځه سعیده زه ښه نه یم بل پیدا کړه، ځه سعیده زه ښه نه یم بل پیدا کړه، ګړندی دې پسې پل شه، خدای دې مل شه. او انسانیت دی درته نه وایم چې یاره، انسانیت دی درته نه وایم چې یاره، زړه دې ما غوندې مل شه، خدای دې مل شه. او چې په زړه کې ځای در نه کړو ریحانه، ورته وایه خدای دې مل شه، خدای دې مل شه. ډېر پرې مننه. ریحان صاحب وایي چې لا خو تخیل د حمزه تت نه دی، لا خو تخیل د حمزه تت نه دی، چا ویل چې پښتو کې غزل چیرته دی. نوبت ورکوو د خپرونې دویم ګډونوال ته محترم فیض الله حسنزي صاحب ته، تر څو ګډونوالو او اورېدونکو ته خپل راوړی غزل شریک کړي. ډېره زیاته مننه. سلامونه مخلص صاحب تاسو ته، ریحان صاحب او ټولو مېلمنو ته، لیدونکو اورېدونکو ته، په دې هیله چې ټول به جوړ او روغ اوسي او د غزل ماښام دا خپرونه به په مینه راسره ګوري. حکیم وصال لیکي غزل یې ده وایي دا به له ځان سره ښه لویه ناځواني وکړمه، دا به له ځان سره ښه لویه ناځواني وکړمه، چې تا نه وروسته بیا له بل سره یاري وکړمه. او یتیم هلک خپلې مریضې مور ته داسې ویل، یتیم هلک خپلې مریضې مور ته داسې ویل، مورې که مړه شوې زه به چاته زندګي وکړمه. او زه دا منمه چې دا ژوند لکه شودیاره ځمکه، زه دا منمه چې دا ژوند لکه شودیاره ځمکه، خو جېړېدو ته یې پکار ده چې خواري وکړمه. او ناممکن نه ده ګلې ممکن هر څه وشي، ناممکن نه ده ګلې هر څه ممکن وشي، اوس که غریب یم خو یو وخت به بیا خاني وکړمه. او ته داسې مه وایه چې ما او تا سره نه رسېږي،
داسې مه وایه ریحان صاحب ته داسې مه وایه چې ما او تا سره نه رسېږو خدای ته به وزاړو او خدای ته به زارۍ وکړه ډېر ښه دی او ستا د کوژدې غږ د وصاله په ما څوک نه کوي ستا د کوژدې غږ د وصاله په ما څوک نه کوي ژوند به سور وشي دې ته اړ کېږم خودکشي وکړه دې ته اړ کېږم خودکشي وکړه ډېره زیاته مننه ډېره مننه قدرمن حمزه صاحب ورځو د بل ګډونوال ته قدرمن دیدارالله سروان صاحب ته بلنه ورکوو تر څو راوړه غزل لیدونکو او اورېدونکو سره شریک کړي دیدارالله سروان صاحب زما هم سلامونه نیکې هیلې ومنئ د غزل ماښام خپرونې ټولو ګډونوالو همدارنګه لیدونکو او اورېدونکو ته ګډونوالو ته ښه راغلاست وایم بلنې ته دې هیله چې روغتیا او سلامتیا ولرئ دا چې د غزل شپه دی زه به هم تاسو ته یو غزل واورو ارشاد سروان صاحب مفصل د ژوند خبرې راته وایه کلنکارې مفصل د ژوند خبرې راته وایه کلنکارې تکلم دې ته تاریخ پاڼو ته مه سپاره نګارې مفصل د ژوند خبرې راته وایه کلنکارې تکلم دې د تاریخ پاڼو ته مه سپاره نګارې ستا وینا په شفاهي ژبه مزه که ستا وینا په شفاهي ژبه مزه که ستا وینا په شفاهي ژبه مزه که ستا د تار نغمو ته غوږ یم ستارې ستا ګلګون ځواني په شکل د ګلاب ده ستا ګلګون ځواني په شکل د ګلاب ده د بورا جوړ پکې هارو ستمګارې د بورا جوړ پکې هارو ستمګارې ننداره د هغه مخ چې راښکاره شي وایي ننداره د هغه مخ چې راښکاره شي تبسم په شونډو جوړ کړي لار تر لارې هو دا زه نه وایم ستا حسن ګواهي که هو زه نه وایم هو دا زه نه وایم ستا حسن ګواهي که ته چې تللې بیا راتللې وار پر وار ستا مزل په پوندو اړوي کمرې وایي ستا مزل په پوندو اړوي کمرې ما لیدلي دا کمرې په څو وارې جلال چې د کمان غشه یې زه وم وایي جلال چې د کمان غشه یې زه وم وم ویشتلی په زړګي جلۍ خمار کارنامې د هغه عصر راته وایه د هغه عصر راته وایه وایي کارنامې د هغه عصر راته وایه چې څارلې دي زما د قدم لارې موږ اصول جوړو خو د اصل ته قید نه وو ریحان صاحب موږ اصول جوړو خو د اصل ته قید نه وو ځینې وخت به مو کولې لوبې چارې هغه ورځ به مې تر مرګه هېره نه شي هغه ورځ به مې تر مرګه هېره نه شي چې د حسن په جمال دې جوړې مارې ستا اوږدې زلفې وې وچې زنګېدلې وایي ستا اوږدې زلفې وې وچې زنګېدلې ما څاروان خو پلټلې پکې لارې ما څاروان خو پلټلې پکې لارې ډېر ښکلی سروان صاحب حد دې کړی چا وی چې ژړا د کمزورو خلکو کار دی وریځو هم له غرونو سره وژړل ورځو د خپرونې بل ګډونوال ته قدرمن قدرت الله همدرد صاحب ته تر څو موږ تاسو ته خپل ترنم راواورئ قدرمن قدرت الله همدرد صاحب مننه کورودان ما هم خپلوان سره سلامونه کې احترامات ومنئ زه کوم چې د خوښۍ وړ مو وګرځي زړه مې د زخمونو خولګۍ خلاصه کړه سترګو کې مې مړاوې غوټۍ خلاصه کړه سترګو کې مې مړاوې غوټۍ خلاصه کړه زړه مې د زخمونو خولګۍ خلاصه کړه سترګو کې مې مړاوې غوټۍ خلاصه کړه سترګو کې مې مړاوې غوټۍ خلاصه کړه غرونه مې د جبر په ملا واړول غرونه مې د جبر په ملا واړول
جبر پملا واړول غرونه مې د جبر پملا واړول غوټه مې پرون د ځوانۍ خلاصه کړه سترګو کې مې مړاوې غوټه خلاصه کړه سترګو کې مې مړاوې غوټه خلاصه کړه زړه مې د زخمونو خولګۍ خلاصه کړه سترګو کې مې مړاوې غوټه خلاصه کړه سترګو کې مې مړاوې غوټه خلاصه کړه تا د اعتبار ډیوارو خانه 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 کړه ما د ژوند تړلې هوسۍ خلاصه کړه سترګو کې مې مړاوې غوټه خلاصه کړه سترګو کې مې مړاوې غوټه خلاصه کړه زړه مې د زخمونو خولګۍ خلاصه کړه سترګو کې مې مړاوې غوټه خلاصه کړه څنګه مستغني وم زمانې ګلې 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 څنګه مې د صبر مړۍ خلاصه کړه سترګو کې مې مړاوې غوټه خلاصه کړه سترګو کې مې مړاوې غوټه خلاصه کړه زړه مې د زخمونو خولګۍ خلاصه کړه سترګو کې مې مړاوې غوټه خلاصه کړه وخت په کاڼې زړه یوازې پرېښودم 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 څنګه مې په شونډو سلګۍ خلاصه کړه سترګو کې مې مړاوې غوټه خلاصه کړه زړه مې د زخمونو خولګۍ خلاصه کړه سترګو کې مې مړاوې غوټه خلاصه کړه سترګو کې مې مړاوې غوټه خلاصه کړه ډېرو جهادي لمبو کې تم کړمه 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 ډېرو مې له هیلو زندۍ خلاصه کړه سترګو کې مې مړاوې غوټه خلاصه کړه سترګو کې مې مړاوې غوټه خلاصه کړه زړه مې د زخمونو خولګۍ خلاصه کړه سترګو کې مې مړاوې غوټه خلاصه کړه سترګو کې مې مړاوې غوټه خلاصه کړه ډېره مننه ښکلی ترانه مې وکړه عمر دې برکت شه ورځو بیا ریحان صاحب ته شاعر دی وایي چې سل سلامه د مین زړه تقدس ته سل سلامه د مین زړه تقدس ته تا چې بد را سره وکړل زما هېر شول تا چې بد را سره وکړل زما هېر شول ریحان صاحب ته ورځو خپل راوړی شعر به موږ او قدرمنو لیدونکو سره شریک کړي ریحان صاحب مهرباني ګورودن مخلص صاحب زه به داسې یو نظم درته ووایم چې تېر کال ما د ازادۍ ورځ باندې لیکلی و ارشاد چې ازادي څه ده ازادي
شرنګ د بنګړیو دی مړوند کې پکې سل رنګه خوندونه دي ځای شوي او د مینې عاشقانو یو لیدو ته شپه او ورځ په ویښه ناست وي خوب به نه ورځي تر هغې څو چې دا موسیقي نه وي څو چې شرنګ د بنګړو ازادي څه ده؟ ازادي شرنګ د بنګړیو دی مړوند کې پکې سل رنګه خوندونه دي ځای شوي او د مینې عاشقانو یو لیدو ته شپه ورځ په ویښه ناست وي خوب به نه ورځي تر هغې څو چې دا موسیقي نه وي څو چې شرنګ د بنګړو نه وي ازادي څه ده؟ ازادي په ماشومتوب کې د مور غېږ ده ازادي په ماشومتوب کې د مور غېږ ده چې خوږه د ټول جهان له نعمتو ده که دا شات دي که زمزم دي له دې ټولو نه ور اخوا په ښایست کې تکه سپینه مرمرینه له شیدو ده اورېدو باندې زړه په خندا راشي مازدیګر کې د مرغانو زمزم ازادي څه ده؟ ازادي خو سپین لباس ته ناوکی دی ازادي خو سپین لباس د ناوکی دی چې د ژوند وي پکې ټولې هیلې نغښتې رسېدولی کلونه انتظار دی په شیبو شیبو هم شمار دی ته رسېدولی کلونه انتظار دی په شیبو شیبو هم شمار دی څومره خوږ دی ته خبر یې بل پړاو د زندګۍ دی او موسم دی د خوښۍ ازادي څه ده؟ ازادي خو سپین لباس د ناوکی دی چې د ژوند وي پکې ټولې هیلې نغښتې رسېدولی کلونه انتظار دی په شیبو شیبو هم شمار دی څومره خوږ دی ته خبر یې بل پړاو د زندګۍ دی او موسم یې د خوښۍ دی ازادي څه ده؟ ازادي لکه په مخ کې دواړه سترګې ازادي څه ده؟ ازادي لکه په مخ کې دواړه سترګې ازادي لکه غومبوري لاندې کنده په کتو باندې نه مړېږي خلک ازادي د سیند په غاړه ګرځېدل دي پکې مینې ته اوبه هم ورشیندل دي ازادي له طبیعت خوند اخیستل دي ازادي خو د باران د څاڅکو شور ازادي څه ده؟ ازادي لکه په مخ کې دواړه سترګې ازادي لکه غومبوري لاندې کنده ازادي د سیند په غاړه ګرځېدل دي پکې مینې ته اوبه هم ورشیندل دي ازادي له طبیعت خوند اخیستل دي ازادي خو د باران د څاڅکو شور دی ازادي له یو قفس د باز الوت ازادي له یو قفس د باز الوت دی ازادي د چا وژل نه دي جانانه ازادي خو شور مشهور دی د مرغانو ازادي یوه فضا د ورورګلوۍ ده پکې ژوند ښه تېرول دي له سپرلي او دې ګلانو د عطرونو جوړول دي ازادي زموږ د ړنګ وجود ارمان دی ازادي زموږ سمبول زموږ عمر دې برکت شه شاعر دا وایي چې د شپې سوځم سهار ساه په سرګو ورکړم د شپې سوځم سهار ساه په سرګو ورکړم ما زده کړې قرباني ده د ډیوې ما زده کړې قرباني ده د ډیوې ډېره مننه ریحان صاحب ورزو قدرمن ملګري فیض الله حسنزي صاحب ته تر څو ملګرو ته خپله راوړی غزل واورو ډېره زیاته مننه مخلص صاحب دا چې ریحان صاحب د ازادي باره کې ویلس او همدرد صاحب ښکلی ترنم راته وکړه نو د جهاد په باره کې یو څو کرښې راښکلي دي عبدالعلي تسل لیکي وایي څوک چې په بد نامو جهاد او یا غازي یادوي څوک چې په بد نامو جهاد او یا غازي یادوي تاریخ به خود هغوی په نوم د نرښځې یادوي او د پالنګونو په خوبونو باندې نه خپلېږي د پالنګونو په خوبونو باندې نه خپلېږي د پالنګونو په خوبونو باندې نه خپلېږي حورې جنت کې په مرمیو مات تندي یادوي او په خپل ټټر پسې وتړل زورداره بارود په خپل ټټر پسې وتړل زورداره بارود د استشهادي ډولۍ زلمي شل کلنې یادوي او د په لندن ما په هلمند کې ګیره سپینه کړله د په لندن ما په هلمند کې ګیره سپینه کړله دی افغانی شو ما په نوم د پنجابي یادوي او توره په لاس کې د اسلام او د وطن دفاع ده توره په لاس کې د وطن او د توره په لاس کې د اسلام او د وطن دفاع ده د ازادۍ لیلا همیش داسې زلمي یادوي او تسل ځان
لکه امیر منصور په اور وسېزه تسله ځان لکه امیر منصور په زور وسه تسله ځان لکه امیر منصور په اور وسېزه داسې سوځلې خدای قرآن کله ژوندي یادوي داسې سوځلې خدای قرآن کله ژوندي یادوي ډېره مننه سنځل صاحب واقعا ښکلی شعر مو ویلي ډېر ښکلی ډېر ښکلی د غزل ماښام ادبي خپرونو د لیدو لپاره د ویاړ څېړنیز او فرهنګي بنسټ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ.